دغه شازي بلک ماته د دې نه مخکې رینګ وکړو ویل دا زوی بدلولم میل په څه خبره ویل ما ته یې کنزل کړي دي میل چې تا ته یې کنزل کړي ته ما ته کنزل وکړه په کنزلو ته زما زوی ولي नाज़रीन, मैं इस वक्त थाना बटबेर के इलाका बाजिद खेल में मौजूद हूँ, जहाँ 16 साल लड़का जो ईद की तैयारियों में मसरूफ़ था, आज मट्टी के नीचे दफन है। उसके घर में जहाँ ईद की तैयारियाँ जारी थी, वहाँ सफ़े मातम बिछ चुकी है। इसकी वजह महज सोशल मीडिया पर स्टेटस का एक तनाज़ा था। मुलजिम को इस बात का रंज था कि उसके स्टेटस पर मकतूल ने हंसी का इमोजी क्यों सेंड किया है। मुलजिम ने इस वारदात से कबल बाकायदा मकतूल के वालिद को कॉल करके धमकी दी कि वो उनके बेटे को जिंदा नहीं छोड़ेगा, और उसके अगले ही रोज़ उसने इस मंसूबे पर अमल करते हुए उस 16 साला फरहान को कत्ल कर दिया। इस वाक़ये के बाद इलाके में शदीद खौफ व हरास है, इलाके की फ़िज़ा गम में मुब्तला है। इस मकतूल के वालिद का क्या कहना है, वो क्या मुतालबा कर रहे हैं पुलिस से, आइए तमाम सूरत हाल से आपको आगाह करते हैं। जी زما نوم دی ماسل خان د پلار نوم مې دی روشن خان مونږه د بازخیلو اوسېدونکي د عیدګاه کندي جی دا زوی ما سره و د پیو په دکان کې زموږ په ټکنیکل کې د پیو دکان دی پیشنامې جی مونږه هغلته وکړو او بیا راغو کور ته مازدیګر بیا 4 بجې دکان واپسې کې مونږ بیا ځو بیا روژې ماتې دکان کې کوو جی په دغه دوران کې د ما ته وویل د زوی مونږ لا کور کې وو دکان ته م روانګي کوله جی بس چېر دا چې داسې کار زه دا ویښته جوړم دې څه کوه کې ما ورته ویل بیا زر راځه د دکان ناوخته کې زموږ دکاندارۍ ټیم دی ده ویل دا جي زر راځم بس دی ما نه 11 منټو له غیب شو او دې کې ما لارنګ راغو ویل یاره زوی خو درله 24 پوه شوې مل 24 ویل دلته دې بار سکاوي سره 24 خو ویل مونږ دغه ملګري یو او مونږ د سیټي هسپتال ته وځو ته د سیټي هسپتال ته ځان راورسوه جی چې زه او مور یې شوه راسره د شکم دلته رونیوه چې مونږ هسپتال ته جي ورغو بس دی نه دی سترګې یې بکې راویستې وې جي حق رسېدلی هېڅ بېسه نه م ورسره څه دښمني شته نه م ورسره څه واده ګاټه وه نه م ورسره څه بله خبره وه دغه شازي بلک ما ته د دې نه مخکې رینګ وکړو ویل دا زوی بدلولم میل په څه خبره ویل ما ته یې کنزل کړي دي میل چې تا ته یې کنزل کړي ته ما ته کنزل وکړه په کنزلو ته زما زوی ولي میل ګوره شازي به داسې خبرې مه کوو د سره خو ګوره زموږ غریب خلک موږ سره سره لګي ویل نه پرېږدم یې نه دله ما اړه کې ویل زه بس ورته د زاري منت د هغې باوجود مې ورته بیا رینګ وکړو د شازیب په موبایل باندې د هغه رور یې موبایل اوچت کړو ورته مې شازیب ته ووایه چې هغې دنه معافي غواړي پوه شوې که نه پلار یې که زما د زوی تا ته کنزل کړي ته موږ ته 200 کنزل وکړه که تا نه یې څه پیسې اخیستې موږ به درله ما ته وګوره یو په ډبل پیسې درکړو خو زموږ زوی ماشوم دی او ته غټ سړی هغه سره مه لګه زموږ زوی ډېر ماشوم دی پوه شوې ته ولې د سره لګې خو جي دا خلک دي بدماشان زورور خلک دي پوه شوې بس دغه ظلم یې را سره وکړو جي بس دغه د وسه کېده دغه ظلم یې را سره وکړو بس ماشوم بچې یې راله نه دی هېڅ بې څه وویشتو شازیب جي د تعلیم خو راته پته نشته خو دا د پټو کار کوي دا پټي کوي او زمینداران دي جي او جي زما د زوی 5م تعلیم و که نه خو ده بیا اسکول کله به تلو کله به نه تلو بیا ما ځان سره پیو په دکان کړی و جي د پیو دکان کې و راسره و یاره جي دا ډېر وران دی په دې ټول کلي کې تپوس وکړئ که نه د دې نه مخکې م 2 کسان دلته وویشته پوه شوې او دا زورور دی هغې باندې دړکې مړکې وکړي هغې ورسره روغ جي وکړه یاره مور بیبي خو جي طبیعت دا چې پرون راغلې ده که نه اوس نه ډاکټر نه راوسته بس سات کې ښه یو سات کې وتې بوتې وایي جي بس د هغې سر څه مسله راغله جي او یاره مونږ هغې نه دا مطالبه کوو چې مونږ ته د انصاف نه راشو مونږ غریب خلک یو دا زورور خلک دي مونږ خو د دې د لاسه په کلي کې م جي نشو اوسېدی بې سبې ګونې زما ماشوم بچې وویشتو ولې په څه خبره وخو دې ښه راته که نه زما نوم انعام دی جي او داسې کار و چې زه دکان کې وم او ما ته مې ما پلار ته رینګ وکړو ما ته پلار ویل داسې کار دی چې رور دې یو کس ویشتی دی وایي زر هسپتال ته راشه چې زه رالم بس رور مې په حق رسېدلی و وجه دا وه چې همدغه د سټیټس دغه به د رور مې سټیټس لګولی و او په سټیټس هغه سټیټس پسې خندا کړې وه نو زما د رور ورته سره څه ویلي هغه هم ورته څه ویلي دي کنزل منزل یې کړي دي نو زما د پلار ته یې رینګ کړی دی چې زه به دا زوی لم نو زما د پلار ورته ویلې چې ولې ما اورې که نه دا خو زما ډېر دغه زوی دی ستاسو ته څه وې موږ تا نه معافي غواړو ورې پلار مې ورته دوباره هم رینګ وکړو دوباره هم ورته وکړو
او د هغه ورور ته مې ویل خو هغې هېڅ قسمه داسې دغه ونه کړو، بس رالو یو ورسره بل قسم و او زما ورور پسې راله، زما ورور ویښته جوړوله اورې د سکاوي نه څنګه راووتو، بس فایرنګ یې پرې وکړو، زما ورور یې ویشتو. بالکل جي موږ باندې کړی دی خو هلکان دی اورې که نه، موږ ورته دوه درې پیرې ما ورته ویلي مو چې وروره دا ټیک نه دی اورې، خو هغه ویل زما ملګری دی، نو بس کله به چې د هغه چوټي وه نو دی به ورسره ګرځېدو را ګرځېدو. یہ فرحان جو ہے نا یہ میرا ماموں کا بیٹا ہے، میرا سکا ماموں کا بیٹا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھے ایک سٹیٹس کی بات ہے کہ یا تو اس کے خلاف اس نے یا سٹیٹس چلا یا اس کو برے لگے یا اس کو جیسا بھی لگے، لیکن اس کا سزا یہ نہیں ہوتا کہ بندے کو قتل کرے. یہ بالکل نہ بے انصافی ہے، یہ اس بندے نے ظلم کیا، زیادتی کی ہے. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ اس کو سخت سزا دیا جائے تاکہ نیکسٹ ٹائم کوئی بندہ ایسا نہ کرے. نمازی بندہ تھا، پابند نماز پڑھ رہا تھا، لیکن بس یہ نا کہ گاؤں کا ماحول ایسے ہے کہ ایک دوست دوسرے ایک بندہ خراب ہو تو دوسرے بھی ساتھ خراب کر دیتے. اور جس ٹائم اس کو قتل ہوئے، اس کو قتل کیا، نہ اس کے ساتھ پسٹل تھا نہ کوئی ایسے بات تھا، لیکن پہلے سے اس بندے کے دل میں بغض تھا، کیونکہ یہ دھمکی اس کو والد کو ملی تھی کہ میں نے اس کو مارنا ہے. اس کی والد نے بھی یہ درخواست کی کہ آپ ایسے غلط قدم نہ اٹھے، ایسے کبھی آپ ایسے غلطی نہ کریں، لیکن اس کے باوجود بھی اس نے یہ غلطی کی ہے. پتہ یہ چلا ہے کہ جو قاتل تھا وہ مقتول کا ساتھی تھا اور پچھلے 4-5 مہینے سے ان کے بیچ میں تعلقات تھے. تو اس نے کوئی واٹس ایپ پہ اسٹیٹس لگایا ہوا تھا اور جو قاتل تھا وہ اس چیز پہ برا مان گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ وقوع رونما ہو چکا ہے. اور دعوے داری جو ہے وہ ڈائریکٹلی اس شاہ زیب پہ ہوئی ہے. انشاءاللہ بہت جلد گرفتار ہو جائے گا. دیکھیے جو آج کل میکسیمم جو جرائم ہوتے ہیں جس میں اسپیشلی لڑکیوں کے، بچوں کے یا کم عمر لڑکوں کے، تو اس میں موبائل کا استعمال یا سوشل میڈیا کا، اسپیشلی سوشل میڈیا کا استعمال، جس میں گیمز بھی شامل ہیں، گیمز میں لوگ گیمز بھی کھیلتے، بہت سارے لوگ قتل ہو چکے. اور اس کا اگر ہم دیکھیں تو پراپر اپنے بچوں کو ہم سکھاتے نہیں ہیں کہ کس طرح اس کو استعمال کرنا ہے. تو اگر ہم ان کو سکھائیں گے کہ یہ اس طریقے سے آپ استعمال کریں تو میرے خیال سے پھر اس طرح کے وقوعات رونما نہیں ہوں گے.